سلامونه ملګرو جنید خان ماخامه ټیمو د بچپن ملګرو را پسې کالو کو شراشه یو وډو کې غونټه ګیدرینګ ور روان شمار ریسټورنت را لو خو لته ور روان شم جی تاسو لخکاری ماخامه ټیم دی او دا زما د بچپن یاران دی د سره ما سکول کالج یونیورسيټي بیا بل یونیورسيټي ټول مونږ یو ځای تعلیم کړی دی اغه نه پس بیا د جیا په سلسله کې یو خو بل بل خو دا غي انټروډکشن در سره هم کوم په دی ویډیو کې او یو زما د ویډیو مقصد صرف او صرف دا دی چې کله کله ګیدرینګ کول پکاري ملګرو سره اغه په خوانې وخت را یادول پکاري چې کم نه مونږ را تیر شي ویو دا زه را رسیدم جی دا زما ملګر دی در نوازلی نوم دی او دی په سی ان ډبلیو ډپارټمنټ کې انجینیر دی دا زما بل ملګری دی محمد شاروس ریسکیو 1122 کې جاب کوي او دا زما بل اشنا دی محمد اظهار چې دی په عمان کې جاب کوي عمان کې انجینیر دی او دی سره زما ګیدرینګ دا زما د بچپن یاران دی مونږ یو ځای سکول هم ویلې دی یو ځای مو بیا انجینیرینګ هم کړی دی یو ځای مو بیا ماستر ډیګري هم کړی ده ټول زمونږ چې کم سفر وای یو ځای تیر شوی دی په یو کلي کې ژوند یو بل سره واډه رالوي شوي یو جی خو بیا دا جاب په سلسله کې څه د ملک نه بهر څه ملګري دننه دی کې اوس زموږ یو ملګری دوه ملګري بلکې کم دی یو افغانستان کې دی چې هغه افغانۍ د مونږ سره یو ځای ژوند تیر کړی یو ځای مونږ رالوي شوي یو او د مونږ داسې ملګرتیا وه چې یو ځای به سکول له هم تلو یو ځای به کالج له هم تلو یو ځای به یونیورسټۍ له هم تلو یو ځای ناسته پاسته ښه بیا دې نه علاوه یو بل ملګری چې کوم زموږ دی شهاب هغه په سعودي کې ژوند کوي سعودی کې سیول انجینیر دی هلته جاب کوي نو هغه لپاره هم دا ویډیو اسپیشلی ریکارډ کوو اور بل د ویډیو مقصد صرف اور صرف دا دی چې څومره هم ګوره سکول یا کالج لایف کې کم ملګري اوس لګیا دي کالج لایف نه تیریږي نو دا یو ډیر داسې زندگی وي چې دا بیا همیشه ملګرو ته یاد راځي همیشه انسان ته یاد راځي اور دین علاوه بیا چې کله انسان پریکټیکل لایف ته راشي نو بیا د جاب په سلسله کې دا ټول ملګري چې یو ځای ژوند تیر کړی وي بیا تر بهتر شي او یو خوا لاړ شي بل بل ولاړ شي او بیا دا غي ملاقات ډېرې کمی کیږي نو په دې وجه باندې دا ویلوګ ریکارډ کولو مقصد صرف دا چې مطلب یو میموري مونږ ځان سره وساتو مقصد پکې دا چې کم منګري اوس دغه لایف نه تیریږي نو دې لایف نه بھرپور مزه واخلي دا مینی او د محبت جون تیروي سټډي کوي او فوکس چې کم دی هغه په خپل تعلیم باندې ساتي او دا څومره ملګری تاسو لپاره دی ویډیو کې مونږ خو شکر الحمدلله مونږ د خپل کلاس ټاپران تیر شوی یو جی مونږ سټډي له هم فوکس ورکړې دي نه علاوه مطلب لوبي مهم کړي کرکټ مهم کړي کرکټ نه مطلب هر سمو په لایف کې کړي دي خو د سټډي و مخبل ټایم وږي نو دې کې د اوس زما څومره هم ملګري دي ماشاءالله شکر الحمدلله په خجابونو باندې دي خخه ډپارټمنټ کې دي شکر الحمدلله انجینیرینګ ټول کړي دي ټول د یو یونیورسيټي نه فارغ یو بیچلر مو یو ځای کړی دی ماسټر مو یو ځای کړی دی جی ایم فل چې کوم دی ډیګری ټول یو ځای زموږ تعلیم هر څه یو ځای ناسته پاسته یو ځای نو اوس ګیدرینګ کرا یو ځای شو جی اور ډیر ټایم پاس مو ګپې شپې لګولې نو دا ویلوګ مقصد صرف دا چې کله کله ګیدرینګ کول پکار یو کم ملګری دی لایف نو ستریګ نو دا لایف انجوای کوي جی مننه جی وسلام.